شا مبارك تي مسلمان دا رمضان مبارک إحسان دل سبحان دا رمضان مبارک السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد درنو كثنك يا أزلي رمضان المبارک ډیر احمی شپه را رسیدری دي چاغیتا العشر الاواخر ولیکي یعنی در رمضان اخر نه لسه ورځ شپه محترم داغه شپې دي چې نبی علی اصراط والسلام به خاص کرد د دې شپو ډیر انتهایی خیال به دغه کو او خپل ټول کارونه به برخو دل د دنیا حتی که خپل اهل به برخو دو خپل کور به برخو او په جماعت کې به سره په سر عبد الله سبحانه و تعالی د بندګۍ لپاره هغه خپل ځان فارغ ک په ټول کاله کې د ټول نه به ترينش په هغه د اخر نهش په دي کامیاب انسان او خير انسان هغه دا چا غدا دی شپونه او د دې قیمتي وخت نه هغه फायदा واخلي دا هغه سپیده چې په دیشپو کې یو شپه هغه د زره مېشتو د غید بندگی نه د غید عبادت نه هم الله تعالی ته رضایته خو خدا هغه یو شپه او هغه یو شپه په دیشپو کې دا پکاره اه چې دغه ا اهم وخت او دغه اهم شپه د منګه د دنیا کارونه او د خپل اهل او عیال سره ګب شپ او د غو سره مشغولته هغه مونږ د دې شپو د عبادت نه محروم نېکي نننې پروګرام همدغه موضوع باندې دی چې دغه شپو څه اهمیت ده او مونږ او تاسو ته په دغه شپو کې څه کول پکار دي سټوډیو کې او څنګه ملمه ده محترم فضیلت شیخ مولانا حافظ پزلی ربي صاحب دا غوينه با پام دې موضوع باندې خبري اورو او په دې نه باندې اورو چې الله سبحانه وتعالى مونږ له دې باندې عمل کول توفيق را کړي او کوشش به هم کوو چې په خپل عملی ژوند کې دغه خبره مونږ عملی کو تاسو ته هرکلیو محترم شیخ صاحب خیر او ماشی جزاکم الله خيره سن دا چې په ابتدا کې خبره مونږ وکړه اخیره نه شپې در رمضان هم شپې په دغه شپه کې د نبی عليه صلوات و سلام تعامل څنګه او مونږ غواړو تاسو ته دا وصیت د نبی عليه صلوات و سلام څنګه دي اسره مونږ ته دې بار کی وصیت کوي او کوم تعلیمات چې هغه موږ په دې کې عمل وکړو الحمدلله الحمدلله والصلاه والسلام علی رسول الله اما بعد د رمضان ټول میاشت یو بهترین میاشت د انسان په ژوند کې او الله جل جلاله په دې ټول میاشت باندې د میاشت ته یو ډیر لوی حیثیت او مقام ورکړی دی بیا په دې میاشت کې اخری 10 او اخری لسور ذلک څنګه چې تاسو دې مبارک خبره اوکړه دا د ډېټول کال د ټولونو بهترین او د الله تعالی په نسবাদে د فضیلت او د غروالی او علاش پی دیس سپ چې په دې کې الله جل جلاله د الله د رحمت اغه هواګانی په مسلمانانو باندې راالوځي حدیث پاک رازي ان لله نفحات دا الله جل جلاله د پاره د رحمت هواګانی دي چې په خپل بندګانو باندې ورالوځي نو د بندګانو د پاره په پا کار دادل چی د دا الله د رحمت هواګانو تزانونه ور مخامخ کی د دې د پاره چی د اخرت توخه دا د دې نه انسان تیارول شي عاوز موږ د رسول الله صلى الله عليه وسلم زندگی أغسبيت سپېڅله وخت أغا پاک وخت أغا د روحانيت او د عبادت او د الله تعالی سره تقرب یونه مونږ چې زمونږ مور ام المؤمنين عائشه رضي الله عنها د رسول کریم صلى الله عليه وسلم حالت في هذه الأيام كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره في رمضان في آخر لسو رزو شبوكي النبي عليه السلام بكم محنة وكم كوشش قو نو ديسي كوشش نور ورزو كنو لك في هذه او موږ د نبی علیه الصلاۃ والسلام عبادت ته چرته شو؟ هغه ته وروستانية او رستنی ټول ګناهونه الله معاف کړي او د الله په نسبانه په ټولو انسانانو کې د ټولو نړیوال مقام نبی کریم محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم ته الله ورګي مقام محمود وسيله د سې مقام چې یو بندم اریته نشي رسیدنه خو بیا هم د نبی علیه الصلاۃ والسلام حالت داد دا دا په دې ورځ وشو کې چې خپل املاک لکه د عبادت ته پاره تړلې خپل اهل او خپل کور بچی هغه پاتې ولید د عبادت ته پاره ټول شپه د الله تعالی په دلباره کې ولاړ دي او الله تعالی تخپل عاجزی او خپل نیاز پېښ کړي نو دا رحسیه او زمونږه حیثیت وګوره زمنګ د پاره خو پکار پا داده چې موږ اقل له دغه پیغمبر په طریقه باندې خو په دې ورځو کې لاړو داغه په لار باندې خو لاړو څومره ګناهونه زمنګ نه کیګي څومره کی. خطاګان زمنګ نه کیګي څومره کی. په په غلطو فکرونو په غلطو خواهشاتو په غلطو لارو کې موږ سرګردانه لکن د یو فرصت د جل الله تعالی موږ ته په لاس باندې راګي د دې فرصت قدر وکایې د دې شپه نه د دې ورځو نه اعظمي استفاده هغه کوم عملونه دي چې په دې اخیری لس ورځو شپو کې د مسلمان لپاره غوښ ته توجه ضروري ده یوو قيام الليل د شپې قيام زکه د رمضان د لس اخیری شپې ډیر بهترین شپې په بهترین شپو کې عبادت کول بهترین عبادت په نورو شپو کې مونږ ته تهجود کوو نفل کوو نو په دیشپو کې د تهجود او د نفل ثواب د اغه نفل نه ډیر زیات دی چې په نورو شپو کې مونږ وکو او بیا په دیشپو کې د لالیت القدر پاره باندې به ان شاء الله به مستقِل کتنکاو ملاقات کې به خبري وشي خدا هغه موجودیت د دیشپو د اهمیت نور هم زیات کړی ځ هغه پدېش پوکي راځي د الله تعالی کتاب قران کریم په دېش پوکي نازل شوی دی او د سیرت کتابونه لیکي چې د رمضان یو وشته مش په وا دی د اخیری عشرم د دې وشته مش پیل شو کیږي د دې وشته مش پیل شو کیږي او په ډیرش مش په باندې د اخیری عشره ختمي نبی علیه الصلاۃ والسلام په غار کې الله تعالی په عبادت باندې مشغول دا غو وخت مناسب چې کوم عبادت د ځان د پاره دا کړو سهار مانزه ته نجدې ټیم یو رمضان و جبريل عليه السلام اولنې وحي د قران کریم اغه په غار حرا کې عليه السلام ته بیان کړ او رايو اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق دا د دې شپو هغه اهمیت په دې باندې نورم پسې زیاتیږي الله فرمای شهر رمضان الذي انزل فيه القران دا رمضان میاش هغه میاشت چې په قران نازل شوی دی په أخيري اخیری 10 اخیری لس ورځې شپې په الكريم کې د قران کریم نزول شروع شوی او همدغه قران کریم په دې ورځو شفوکه دي د الله کتاب سره دا تعلق د مسلمان زیاتول دا ډیر یو اهم کار دی په دې اخري عاشره کې بخله به نبی عليه الصلاه والسلام دې ته ډیره زیاته توجه ورکوله جبريل عليه الصلاه والسلام راته شپې او د نبی عليه الصلاه والسلام سره د الله کتاب تلاوت کا د الله کتاب ته قراره ورسره کا کله چې وفات کې د نبی عليه الصلاه والسلام نو په دې کال باندې دوزله نبی عليه الصلاه والسلام سره جبريل عليه السلام قران تکرار د دینه دا یو فهم من غا غسترې شو چې په دې شپو کې د الله تعالی د کتاب لوستلو ته ډېر په تدبر سره په قالاره په خوشو په خزو په خیسته اواز دا نه د مهمه چې تاسو په اړ ختمي کې زر زر قران کریم زر زر ختم کی مهمه دا, دا چې په صحیح الطريقه باندې ولولي اګه چې دا الله په دې کتاب کې راغلي دی په غې باندې سوچو کې ای برت واخلې د ځان لپاره د خپل ژوندۍ د جوړولو لپاره پدې پا باندې ته یو یو کوشش وکه او مهنت وکې چې تاسو ګټه ورسېد ژوندۍ مختاری په اړه وکې یو د الله تعالی د کتاب تلاوت کول په دې دي شپو کې ډېر د قيام اللیل په څنګ کې د قران کریم تلاوت کول ډېر زیات نبی علیه الصلاۃ والسلام بخپل احلم پدې شپو کې را پات سوال ايشر د الله نه فرمای او ايقض اهله د مسلمان د پاره د پکار پا دي چې خپل کشاران هغه باندې په دې شپو او رزق دي اهتمام وکي د سينه چې ځان ځانیدہ خپل خدای عبادت کوي نفل کوي منځونه کوي تلاوت کوي خو په دې شپو کې دسیو اهتمام منګه په خپل کورونو کې وکو چې خپل بچي خپل لونه خپل زامن خپل کور والا خپل خوین دي خپل ورونه هغه د ځان سره د دین په مجالسو کې شریک اغه یې مراپاتو د دې لپاره چې د عقیده د کارونو او د عقیده ژوندګي نه منګه مسؤل یو نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي کلکوم راع او کلکوم مسؤل ان رعیتي او د یو کور د مشر د پاره د ټولو نه لوی افتخار او د ټولو نه لوی ډاله یو حادثه خپل بچو ته ور کوي خپل کشرانو ته ور کوي داده چی د دا الله دین ته متوجی کی خاصتا په دی آخري عاشره کې چې دلته د دنیا د کارونو سره تعلوقات کمیږي د شیطان تسلط په انسان باندې کمیږي د نبی علیه الصلاۃ والسلام عادت په دې شپو کې داو چې وا احیا ليله طول اشب نبی علیه الصلاۃ والسلام یخو په څه کې به یخو پمانځکی په تلاوت کې د الله د دا دین په بیان کې د الله تعالی د دین د کامیابولو لپاره په تدبر او په سوچ او په پلانینګ کې یِن د نبی رسول الله وتسلم ټولې ژوندۍ دا د الله تعالی د دین لپاره وقف دی کا و خو په دې شپو کې هغه خصوصي اهتمام پرې کاربانه کاوه بل یو اهم شی عائشہ رضی الله عنها فرمایي وشد میزرہ نبي عليه الصلاه والسلام به خپل بیبيانو نه په دیش پوکي جداشه نو د مسلمان د لپاره دې ته کی ته ام توجه وکارده چې د رمضان په شپو کې د انسان د لپاره د خپل کور والو سره ملاوي دل او یو زکۍ دل دا جایز دي په ورځ کې مڼدي په شپه کې جایز دي لیکن د نبی عليه الصلاه والسلام طریقه دا, دا چې کله به اخیری عاشوره رااله ناغه به خپل بیبيانو نه ام جداشه د دې د پاره چې د دنیا د دې خوندونو نه مکمل سړی د الله تعالی ترپ ته توجه شي د دنیا د ملزات او د دنیا د خوندونو د خواهشاتو نه انسان جایز خواهشات دي جایز خوندونه دي لیکن په دې میاش کې د خپل ایمان د تازګۍ د پاره د خپل باطن د صفای او د پاکوالي د پاره د الله جل جلاله سره د زیات تقرب او د نږدېوالي د پاره انسان په با دې اړه کې کی سوچ وکړي او فکر وکړي او د نبی عليه الصلاة والسلام په با ریق باندې دا ورځ شپې تیری بالکل لا دا جاده لري خبرې مکلي ناظرینو ډېر شانت دماغلو او به برتاساز وګور تاسو هم مبارک دی مسلمانانو د رمضان مبارکو سلو احسان دی الله سبحانه د رمضان مبارکو چمو مبارک دی مسلمانانو د رمضان مبارک سلوی احسان دی لا صبحا ن د رمضان مبارک السلام علیکم ورحمۃ اللہ ناظرین څنګه جتا سو او رہی اخر ای عشره په دې کې اهم عملونه قیام اللیل باندې ډیر زیات اهتمام وکړل د قران په تلاوت باندې ذکر اسکار باندې نور باجدا سه اعمال دي چې په معنی هم ما سره توجه وشو کې محترم شیخنا داغي بارکه هم اورو. نور باج اعمال چا په دغه هم شپو سره ارسره کی اصلن قاری صاحب محترم د انسان د ژوندګي د د لاس اوتون کې دا روانه ده د سینې ته چې دا به هميشه په دې دنیا باندې ژوند دی حتمًا یو ورځ دا انسان د دې دنیا نه تلونکې نه او د دې ضمانت او د دې ګارانټي څوک نشي ورکوولای چی بلکله الله بمداش په ورځ په منغو تاسې باندې راشي کې دې شې راشي الله دې په صحت او عافیت باندې د دې عبادتونو موسمونو زمونږ او تاسې د ټولو ناظرینو په ژوند کې بار بار راوړي امين لکن ګارانټي نشته ده دي بيدبار ژوند دي د انسان د دې وجنه چې الله دا فرصت انسان ته په لاس باندې ورکې په کار داد چې داسې نه کې په غفلت باندې تیر نشي انبیاء علیه السلام چې فرمایي چستا د ورځې او د بوزي ورځ باید برابر نه وي مکمل تغیر باید موجودی په دې ورځو کې اکثر خلک د سې د دی چاغې په دې کارونو باندې ځان مشغوله کوي د قیمتي وخت د غې نزایش بازارونو ته تل دکانونو ته تل دا اختر د پاره په پا تیاری باندې په دې ورځو کې اکثر خلک مشغولي لري بچو د پاره شرکته د بچو لپاره د اختر سامان برابرول د هم یو شرعي مطلوب دی لیکن پدې باندي ځان د دومره لوی خیر نه محرومول چې بالکل سره اندماخستان ټیم ټول په سوداګ نمنګ استاد سي پوښتنو نو چې خو اکثره د شپې د مخي سوداګان سوک نه کوي خو په دې نورو بعضي ملکونو کې مثلا په خلیج ملکونو کې چې ال تشفا د ورځي په ځی باندې لګېدلی یعنی د شپې ټول خلک یې خیال ته سوداګان یې کوي یا په نورو ملکونو کې داسې په بهر ملکونو کې په یورپا او په نورو ځایونو کې مسلمانان وسيګي نو دا غید په اړه په کار دادا چې دا د رمضان شپه خصوصا د آخري عاشورې او د شپه د دې د هر یو دقیقه هر یو ساعت او هر یو ګنټا د دې رضایت قیمتي دی په دې باندې نه ارزې چې دا په بازارونو کې ځای شي په دې باندې نه دا د یني مسلمان د پاره پکارتا چې د خپل وخت قیامت دا غسر موجود وي او د دې په هغه قیمتي او ډیر بیش قیمته وختونو باندې باندې باید خبري چې زمما په دې وخت کې کم وختونه ډیر قیمتي او دغه یعنی دا یو فرصت ده چې الله مونږ ته پر لاس راکړي پکار دادا چې دا مونږه پدې سکارونو کې چې هغه په نورو وختونو کې دلیش دا اخیری عشره په دې کال کې یو ځل راځي دابه په دې کال کې نور وختونو کې نه راځي خو سودا په هر وخت کې سړیک اولې شي ډیټ کې تدریجه ته توجه وکاردا بل په دې اخیری عشره کې خصوصاً د خپل خپلوانو د پوس کول د خپل خپلوانو د خپل خپل ضرورتونو دره په کول په خاطر باندې هغه مسلمان انشاء الله ولا یو سنه 68 ور کړی دې خلک شته زمونږ په معاشره کې یتیمان کوندې مسکینان مریضان غریبان چاغې د سحری د پاره یو څه شرزان سره پکور کینې لري اغه د افطار د پاره په پا خپل کور کې څه شې نه لري لوکمو مسلمان چاغته الله تعالی رحم یې وکړي او حلال مال یې ولا ور کړی په کار داده چې په هغه مال باندې د بخله ونی کی دا ورزید د الله په لار کې د انفاق کول دا ورځی د وجود او د څخه نبی الله صلالو السلام په دې ورځو کې دې رضیاتا څخه ولا له د مسلمانانو لپاره دې ټکي ته زیاته توجه وکار چي په دې ورځو کې د سيله رحمه دې په لور ترپه توجه کې انسان د خپل مور او پلار ته پوسو کې دا غي ضرورتونه کا غي ومه نه وي سړی پورا کې د خپل ورونو د خپل خوين دو د خپل ترور یا نو د خپل ترونو د خپل ټولو خپلوانو ما ماګانو دا غی تپوس کی حالات معلوم کی سرا سلہ رحمی و پالی دا عبادة رحمی دیر بہتر عبادت دے اللہ تعالی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماي سلہ الرحمی وحسن الخلق تعمران الديار وتزيدان في الاعمار خیستا اخلاق قول او سلہ رحمی پالے دے مسلمانان سرا دا علاقہ کی او د انسان پور عمر کې زیات تر وای ډیوټ کې ته توجه وکړ دا رقم عام د خیر کارونو ته په دیو رز وکي چون کې دا د عبادت لپاره رز شپې وکړ ته د انسان د دی هغه یعنی پوره کول او په عبادت باندې په ډکولو باندې انسان اهتمام وکړي ته توجه وکړي جزاکم الله خير ډیره زہمانه محترم ناظرینو څنګه تاسو اوریدل چې په دېش پو کې به چې د دنیا ټول کارونه سره فریدي او صرف او صرف عبادت ته توجه ورکی دا څنګه چې نبی علیه صلاتو و سلام خپل ژوند یې ممدار شان وا طول عمر او دا ټول کال دا یو رسمه شته بلکې څکم دوله رسمه شته دغه دنیا په کارونو به سمنګ ورپسیو او دغه لسه په کار کې دا ټول کارونو موږ پریدو که ته چای ته کاپو اسکیږي ته کاپو کی کډیره ټکاب نشی کوره 12 ایتقام دیوکه درش په دیوکه یوش په دیوکه على الاقل څومره وخت دی انسان سره یعنی بالکل بالکل حتی کی علماوی چې یو ګنټه د پاره هم دا کوي چې ایتقام وکي ورته دا چې یوش په ایتقام وشي دا اکثر علماوی چې کومه مدته ایتقام د یوش په ده چې یوش په هم ته ایتقام وکي او دغه یوش په عبادت وکي دا د ډیر د دنیا د هر قسم خیر نه دا غيوش په عبارت سره دا پار د هرڅو د ډاکټر نغړه ده الله تعالی دې وکړي چې په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي او هغه کارونه د الله سبحانه و تعالی څخه موږ نه وکړي چې په هغه باندې الله تعالی زموږ خوشاليږي ته پروګرام وخت پای ته رسیدي روان پروګرامم پرې دا ستول په الله تعالی باندې سپارو سلام علیکم ورحمت <متحدث> الله وبرکاته او چمو مبارک دې مسلمانانو د رمضان مبارک او